د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. د روژې مبارک میاشت د عبادت او د کار میاشت ده. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالون کې دی. هغه په خپل کتاب کې فرمایلی دی: یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. ژباړه: ای مؤمنانو، پر تاسې روژې فرض کړی شوي دي لکه چې ستاسې څخه د مخکني پیغمبرانو پر تابعدارانو فرض کړی شوي وي، د دې لپاره چې په تاسې کې د پرهیزګارۍ صفت پیدا شي. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. په حدیث شریف کې هغه فرمایي: څوک چې د روژې په مبارکه میاشت کې په بشپړ ایمان او یقین سره روژه ونیسي، نو د هغه به پخواني ګناهونه بخلې کیږي. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. د الله جل جلاله د فضل او مهربانۍ څخه په خپلو بندګانو باندې دا دی چې د هغوی لپاره یې ځانګړي وختونه ټاکلي دي چې خپل رحمت او مهرباني په هغوی باندې رانازلوي او د هغوی اجر او ثواب دو چنده کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: یقینا الله جل جلاله د کال په ځانګړو ورځو کې خپلې مهربانۍ او رحمتونه په تاسو باندې نازلوي، نو تاسې کوښښ وکړئ چې دغه رحمت او مهرباني لاسته راوړئ، ځکه چې که چیرته په تاسو کې کم یو دغه مهرباني او رحمت لاسته راوړي، نو هغه هیڅکله هم نه بدبخته کیږي. په دغه ځانګړو وختونو کې تر ټولو لوی او برکتناک او د فضیلت خاوند هغه د روژې مبارکه میاشت ده، ځکه چې تر ټولو میاشتو لویه او د میاشتو سرداره ګڼل کیږي، او دغه میاشتې ورځې تر ټولو غوره او بهترې ورځې ګڼل کیږي، او همدارنګه شپې هم په شپو کې تر ټولو پاکې شپې ګڼل کیږي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به همیشه خپلو صحابو ته د روژې د مبارکې میاشتې د رارسېدو زیری ورکولو چې دا پخپله د نعمتونو او د الهي بخښنې یو زیری دی. د ابي هريره رضي الله عنه څخه روایت دی، وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: د روژې مبارکه میاشت چې ورسیږي، الله جل جلاله په تاسو باندې روژه فرض کړې ده، او دې میاشت کې د اسمانونو دروازې پرانیستل کیږي او د دوزخ دروازې بندیږي او شیطانان په زنځیرونو باندې تړل کیږي. الله جل جلاله په دې میاشت کې داسې یوه شپه ګرځولې ده چې د زرو میاشتو نه غوره ده. د چا څخه چې دغه شپې ښېګڼه او ثواب له منځه ولاړ شي، په حقیقت کې د هغه څخه یوه لویه ښېګڼه او لوی ثواب له لاسه وتلی دی. صحابه کرامو هم الله جل جلاله ته دا دعا کوله چې روژې ته ورسیږي او په نیکو کارونو او ښېګڼو کولو کې ورسره مرسته وکړي. ابن رجب رحمه الله وایي: زیاتره نیکانو به د الله جل جلاله څخه شپږ میاشتې دعا کوله چې روژې مبارکې میاشتې ته یې ورسوي، بیا به یې شپږ میاشتې نور دا دعا کوله چې د هغوی عبادتونه قبول کړي. یحیی بن ابي کثیر وایي چې دوی به د الله جل جلاله څخه دغه دعا کوله: ای خدایه، ما د روژې مبارکې میاشتې ته ورسوه او روژې مبارکه میاشت ما ته راورسیږي، او ته له ما څخه داسې د روژې مبارکه میاشت تسلیم کړي چې عبادتونه مې پکې قبول شوي وي. د جابر بن عبدالله رضی الله عنه څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ منبر ته وختلو. کله چې لومړنی پړاو ته ورسېدو، نو ویې ویل چې امین. همداسې و تر دې چې څلورم ځل هلته وختلو. صحابه وویل: ای د الله رسوله، موږ اورو چې درې کاله تې د امین وویل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل: کله چې زه لومړني پړاو ته ورسېدم، نو جبریل علیه السلام ماته راغی او ویې ویل: هغه بنده ډېر زیات بدبخته دی چې روژه ورته راشي او په هغه باندې روژه تېره شي او بخښنه ورته ونه شي. نو ما وویل چې امین. دا چې څو ورځې بعد موږ او تاسې دغه لوی او د عزتناک میلمه د هرکلي لپاره چمتووالی نیسو، نو پر موږ باندې لازمه ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د هغه د صحابهو پیروي وکړو او د هغوی په څیر عبادت او عملونه ترسره کړو. نو مسلمان ته لازمه ده چې تر ټولو مخکې خپل نیت سم کړي، ځکه چې په دې سره د الله په وړاندې د بندګانو عملونه قبلیږي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: دار مدار د ټولو کارونو د نیت پورې تړاو لري، او هر هغه شخص چې د هر څه نیت وکړي، نو هغه ته به ورکول کیږي. که چا هجرت د الله جل جلاله او د هغه د رسول دپاره وي، نو هغه ته به همداسې ثواب ورکول کیږي، او که څوک هجرت چې د دنیا لپاره وکړي هغه ته به رسیږي، یا دا چې د یوې ښځې ته د رسېدو لپاره وي نو هغه ته به رسیږي. نو د هغه هجرت به د هغه څه لپاره وي چې د هغې نیت یې کړی وي.
دا ابي هريره رضي الله عنه څخه روایت دی وای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی الله جل جلاله فرمایي د بنده هر عمل د هغه لپاره دی مگر روژه ځکه چې دا زما لپاره ده او زه به د دې بدله ورکوم او روژه د تاسو لپاره د یو ډال حیثیت لري څوک چې روژه ونیسي نو د بېهوده کارونو او د الله لاب څخه باید پرهیزګاري وکړي که یو څوک هغه ته کنځل وکړي او جګړه ورسره وکړي نو هغه ته باید ووایي چې ما روژه نیولې ده زما د په هغه ذات قسم وي چې د محمد صلی الله علیه وسلم روح د هغه په لاس کې دی د روژهدار د خولې بوی د الله په نیز د مشکو د بوی څخه ډیر ښایسته او خوشبوداره دی همدارنګه مسلمان ته لازمه ده چې د روژې په مبارکه میاشت کې زیات عبادت د ښېګڼې کارونه او طاعت ترسره کړي او په هغه څه باندې ځان پابند کړي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغه وصیت کړی دی او هغه څه ترسره کړي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سرته رسولو لکه په روژه ماتي کې بیړه کول او په پیشلمۍ کې تاخیر کول ځکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی زما امت به تر هغه په خیر او ښېګڼه کې وي چې په روژه ماتي کې بیړه کوي او په پیشلمۍ کې وروسته والی همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې پیشلمۍ کوئ تاسو ځکه چې په پیشلمۍ کې برکت دی همدارنګه مناسبه ده چې باید په خوراک او څښاک کې اسراف ونه کړو لکه چې الله جل جلاله فرمایي چې ژباړی په لاندې ډول ده او خوری اسکی او له حد څخه تیری مه کوئ الله له حده تیری کوونکي نه خوښوي څومره به ښه وي چې شتمن خلک د بېوزلو خلکو د اړتیاو احساس وکړي په ځانګړې توګه په دغه مبارکه میاشت کې ځکه چې د روژې مبارکه میاشت د سخا او د بخشش او د ورکړې میاشت ده دا هغه میاشت ده چې په دې کې د نرمښت رحمت مهرباني او همدارنګه په یتیمانو کونډو رنډو بېوزلو او مسکینانو باندې د مهربانۍ میاشت ده او دا پخپله د دې لامل کېدلی شي چې د هغوی په زړونو کې خوښۍ او خوشحالي رامنځته شي او په دې باید د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیروي وکړی شي ځکه چې هغه په ټولو حالاتو کې د هغوی سره خواخوږي ښودله په ځانګړې توګه د روژې په مبارکه میاشت کې د ابن عباس رضی الله عنه څخه روایت دی وایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خلکو کې ډیر سخي انسانو او د روژې په مبارکه میاشت کې چې کله به د جبرئیل علیه السلام سره مخامخ کېدلو نو ډیر سخاوت به یې ښودلو ځکه چې د روژې په مبارکه میاشت کې په هره شپه کې به یې د جبرئیل علیه السلام سره لیدل او قرآن کریم به یې ورته تېرولو نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خیر او ښېګڼه کې د روان باد څخه هم ډیر زیات سخي وو د هغه دغه سخاوت یوازې په دې کې نه وو چې د یو چا اړتیا پوره کړي او هغه ته نفقه ورکړي بلکې د هغه معنا د دې څخه پراخه ده چې په دې کې نیکي صله رحمي مینه محبت مهرباني او د حقوقو او د وجایبو مراد کول راځي چې دا ټول به یې سرته رسول همدارنګه مسلمان ته لازمه ده چې په دې مبارکه میاشت کې ډېر عبادت وکړي لکه د قرآن کریم لوستل او د هغې په معنی کې فکر د شپې لمونځ کول لکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی څوک چې د روژې مبارکې میاشتې روژې په بشپړ ایمان او یقین سره ونیسي د هغه مخکینی ټول ګناهونه معاف کیږي همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی څوک چې د روژې په مبارکه میاشت کې د لیلۃ القدر په شپه په بشپړ ایمان او یقین سره ودرېږي د هغه مخکینی ګناهونه معاف کیږي د عائشه رضی الله عنه انها څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یو شپې په نیمایي برخه کې راووتلو او په جومات کې لمونځ وکړ صحابه هم د هغه پسې لمونځونه ترسره کړل صحابه په خپل لمونځونو کې خبرې پیل کړې او زیاتره له دوی څخه راجمع شول او نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره یو ځای لمونځ ترسره کړ بیا خلکو په خپلو منځو کې د دغه لمانځه په هکله خبرې وکړې خو دویمه شپه بیا لمونځ کوونکي زیات شول نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم راووتلو او له ټولو سره یو ځای لمونځ ادا کړ کله چې څلورمه شپه راغله نو په جومات کې ځای نه و تر دې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سهار لمانځل لپاره راووتلو مرسته وکړي د روژې په مبارکه میاشت کې د مکې مکرمې فتحه رامنځته شوه چې یوه لویه فتحه وه له کابله یې الله جل جلاله خپل رسول او مؤمنانو ته عزت ور په برخه کړ او شرک او مشرکین یې وشرمول په اوسني تاریخ کې د روژې د مبارکې میاشتې د لسمې نیټې لویه بریا ده چې د اکتوبر د میاشتې شپږمې نیټې سره سمون خوري په دغه نیټه باندې الله جل جلاله مصر ته بریا ور په برخه کړه او خپله خاوره او کرامت یې ترلاسه کړ او د مصري پوځ د هر سرباز دا شعار و چې الله اکبر به یې ویل او د روژې او همدارنګه لمونځونو او قرآن او پرښتینې دعا سره یې جګړه سرته ورسوله همدا و چې ښکاره بریا دوی ته رامنځته شوه او تیری کوونکي یې وشړل او وتښتېدل دوی په خپله د دین او د خپل هیواد او د خپلې خاورې او د ناموس څخه دفاع وکړه دا په خپله یو عملي درس او عبرت د هغه چا لپاره و چې هغه سره د مصر په باندې د تیری پوښتنه رامنځته کیږي نو څومره به دا مناسبه وي چې موږ د خپل ژوند په ټولو ډګرونو کې د روژې مبارکې میاشتې
روح ته وګرځو او د بریا او د لاسته راوړلو لپاره بیرته له دې څخه ګټه پورته کړو او د حق عدالت ستنې پیاوړې کړو، همدارنګه د ځمکې ابرو عزت او د خاورې ساتنه وکړو تر څو زموږ ملت خپله مرتبه او هیبت د ټولو ملتونو او ولسونو په منځ کې لاسته راوړي، او دا تر هغه نشي کېدلی تر څو چې یو موټی نشو او یو هدف لپاره راټول نشو، او تر هغه دا ناشونې ده تر څو چې هڅه کار او کوښښ ونکړو او همدارنګه د ټولو خلکو لپاره د خیر او ښېګڼې غوښتنه ونکړو. اے خدایا، مونږ ته د شعبان په میاشت کې برکت واچوي او روژې ته مو ورسوي او زموږ څخه عبادتونه او طاعت قبول کړئ.